السلام علیکم دوستان، خره غلط او مای گاډ نشه خره غلط زما راځه دوستانو تاسو څنګه ته پته را مونږه به مخکینی ولا کې چې مونږه لاړو ابي د کور خواته او مالته ویلاړو لاندې سینتا مونږ ورته لاندې سینو ځکه ټیټ زیره او دا سینم دې مالته خاصه کې لګ ټوکې مکړې د ټالو نو مو ډېر خاصه خوندې مو کې سکلې مخابره وي ټوکو لاندې ولا اندا سورګه او دا اوس دا دوه ورځې کې دوه ورځې بعد به مونږ کور ته راولو هلته دوه ورځې تیر کړي هغې نه بعد به لږ کور کې یو درې څلور ورځې بله جمعه چې راغله که نه بیا دوه راغله اوس دا دوه راغلي دي او اوس دا مونږ روان یو مونږ اوس روان یو بېرته هغه تاسو به زما ولا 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 کتلی یا ول نه رشي دویم دویم که چا نه کتلی دوی ولا مې وګوري چې چېرته ځو هلته به دله پته لګي چې مونږ چېرته ځو دوستانو اوس مونږ هملته ځو د ملګرو خواته نوم یې د عباد امام کامران نور هم دي ټول ملګری مې دي ځکه نن د رخصتۍ ورځ ده ټول دي بس هملته ځو دوستانو تاسو سره ما سره اوسې او مونږ وځو دوستانو زما په بل کوچ کرم چاچ خبرم چې زکه چې دا وګوره دوستانو زه دا داسته خما په اور بنګ ایشته ځان ته اور بنګ ځان سره ګرځم خپل چاچ نه بس دې ته کې دا ما خو وګوره زه ویډوم جوړم او چاچ هم را روان دی ورته خدا کنم دې بس چې چیرته چاچ نه ضروري په کاری میږي نو وخت هم ګوره تاسو په بدل ما نه کوم کوم ډیر لږ کې ما نه موبایل باندې شوی چاچ پکې ختم شوی دی زکه ما ولا غم نه کړه پرانو امدا مې ورته وایو چې مال چې ولاګ وکړمه ښایسته او نورو شانته هم په کار راځي نو او ډېر ښه شی دی تاسو مو والی ټول په داسې یو شل دېرش روپۍ دی نو ویلې هندوستان دا دی مونږ ووتو کورو خواته ځنګل نه ووتو دوستان تاسو څنګه پته ده اته ورځې بعد هلوین دی خلکو ډېر ښایسته ښایسته شیان جوړ کړي دي هلوین لپاره تاسو ښکاري تا ګورې هلوین ته شیان جوړ کړي دي ټول تور خلک دې یواز دونه دې نورم که مونږ یو کلک انیوال کور وسه غي دې نه لاړ دې بل چیرته کور دې نه دې شاته کور دې نو پیر لر نه دې لاړ انا سندن فینای یلا شو طبیبی یریم دې درمان نو سنین نارین نارین یارم سویا دشت حیا سوانو مونږ به پشات لو خوست بیر ته ماتره پیا شو چلتا نه شارټ کټ هم دې مونږ چوب بیر پلاړیو تاسو اسکان څنګه شارټ کټ دې سو بخې تاسو غلار نشم خو دې بیر تر ازو به تاسو غلار خو ما اوس په دې لار سي ده تاسو غږ کړئ غل نو اوس موږ د سروانی بیر تر اسلان دي زاده شارټ کټ خسته لار ده وښه وزو بیر تر ما غلط شارټ کټ دې ګور مخته وزو او يې دو ځاره مونږ اوس راوړو پول ته دي نه وسه دا شارټ کټ وتا سو کټو ویډیو مې سپیډ موشن ډیټډ والا کا سپیډ کړی ما ان د تا اوسه ګوره د خارته اوس کله دلته اوسې نه دی وګرځيږي او بیا کور ته چې لاړ شي بیا بس به ځان درو درو چې به ورته کور کې به نه ازمانه دې کړی دا خپل ویډیو مې اوس کړه دا ورته خار کوم اوس مونږ باید اسی لاړ خو مونږ بیرته په دې لاړ ځو دی باندې مونږ څکل نه لاړ ګورو کچې تلته بل لاړ وتی ال تم زیشتا کله لاړ وتی پغې برش کني بیرته پشازو دسې ګور دوستان سپایډرمن غون بیا څنګه ګوري دستې خوشی ما سپایډرمن ما جال میچ اول له تو کاټی ما بوند نه لای پارا تو کوترا اون ته نه حمله پونی پار دوستان دار اوس په دې ګاډي کې زو او سیده ملګرو خو کور خوا ته ګورو او دا چې دې زما گاډه د خپل ډېر روپۍ می جامې کړې وې وسوامې شته کنه اوس نو دې گاډي کی زوخه مزیدې نو دې گاډي په سونو ډاک دې کنه دا ټولي پیسو گاډه دې نه نه ځکه تاسو ډون شم کولای زی راځین نو دا مونږ باډي گاډ مونږ جنگل کې گئی واسلو او دا مونږ اوس دا راړي رواني بیرته ملګرو خواته لګ لار پاتې ده انا دوستان ورکشه ویو قسم ورکشه ویو نه پوی دا چیر تر وتی یو په دې ځنګل را لچ ګورل ته ورکشه ویو مونږ ته خبر معلوم نه دا چیر ته یو مونږ په دې غټ شي سره وته دې غټ کور سره نه پوی چیر ته یو
هسپتال ته نه یو راغلي مړه راغلو هغه کوم ځای دی ورک شو یو غریب مونږ ولې چکر وګورو مونږ ولې چکر وکړو مونږ بیچاره ورک شو ورک شو دیوالې دیوالې واو ویری بیوټیفول راځي ورک شو لکه نو مړه لکه هلتا آ کوم ځای دی هغه دی باد کورنا د دې هغه خبر ته چاته شوی نور خپاشو غریب خپانه ما ولې خپاشم دې خپاش دې سره کوم چیرې راکې ګور ته خپاش به چیا کې سمسور چې خپاشي صحیح صحیح وکه صحیح صحیح چې خپاشي صحیح چې ما داس کوم پس ولا دې دې ما صحیح چې خپاشي مړه دې وشه دې وشه یو کاشته خل یو کاشته خل وشه بي دوار بي بنګه و تا ته خپاش دې دې ما صحیح چې خپاشي دازم بل نه خوځم خا د خپل خوځي ګوري دا ګور یا قشه دا موږ یو ناس یو کنه دا ګور دم خوځيږي د څه خوځيږي د څه خوځيږي دم خوځيږي زنجلا شو یو لکه چې زنجلا شو یو دم خوځيږي زنجلا روانه ده خړې تیزه ده موږ ته ویل مطلب کې چې زنجلا و داسې بچم لري دلته وکړارې سم له زنجلا ده زنجلا دا بیس لاري پر شه بیس لادي او ولا میز لاري پر شه څومره څومره زنجلا ده زنجلا ده دا بل ډیر زنجلې نه نه ډارې دا ډیر تکړه ده زنجلا شي احمد شوی ګوري راغه پکې را ده راغه دې مان دیوال راغه نو می زیرک دې ما خامخ نه راغه راغه دې زیرک دې دوری ان را لمه دې زیرک دې مونږ ان دیوال دې جل کې سړې مونږ مونږ دې مونږ ان دیوال دې از سونی ملګرو خاطر اور شې دو وسیلان دې کور دې وسیلان دې بس عمل تور دو غاغ ورته کو دلته دوه ان دیوال انو شې دوه نو فوټو کډا ویوړ ملګری خواته اوسې دي ملګری خواته مې او دا پټي کې خځو غني وای کور کې مخ سکه کې دارې وای پلار مې په کوزه په نشانو دا یو غټرو غټرو کوي عبادت نومې هغه وای چې کور ته چې هغه ویده ده د دې ویلی و چې ورته چې هغه ویده ده او وس زوبل ملګری یا خواته هغه چیرته راځي دې ګاډي والا ماته دا ګاډي له ګوچې له خیر ده خیر ده خیر ده خو ځخ نه چلوم نو دوستانو دارې موږ ملګر سره ورس یو امام نو میږي او بل حمید نو میږي ما خو تاسو په جنیا دوی مولا کې وره دې ملګر کور خو درات هغه بل ملګر چې پټي دوغه کوتل او دا خپل گیم کې مصروف دی ونه غریب خان شان ته موږ لګنا سو لګ کرای خاص خبرې کړې هغه امام دی والو او وس یو نو خسته خبر راغلی دا چې تاسو به وخه مچ یو کس راغلی د زمون کور خو ته موږ پسې ګرځي موږ به د کور دلته امام د کور خاطر امام د کور خاطر راغلی خو هغه موږ پسې ګرځي غریب نو هغه کس تاسو ته خیم څه راځي ما سره وسې تاسو خیمه دوستانو موږ هغه ګاډ کې وس کې نزو سیده تاسو سره به عمل ته ګورو اګه دی والو راته چې خو خیر دی ما ګاډ کې کینو داره وزنو ارے پرسانو بدلار روان یو تاسو ما ویلی و چې بیرته تلو د لار وړ خیمه بیر زو بیرته راځو زو بیرته راځو غانډیوال دل تر اولو اس به ما غاله هغه دیوال بم پیژنې سم کرا هغه دی براغله
اچوم دا تا پته مو خو بس مونږ بس دلته مو خبر نشته داري ورزو پته داري ورزو بیا تر ازو پتا سي دالار بخې مز ګور تاسو دالار خې ما دومره ما غنه ما ګور پدې دا چړای دې پدې باندې مزه پاسي ارخې اومس زان دې ملنګ کا پماراشا دې ملنګانو لارې چانې خاندستان موږ چوت په دې لار لاړو هغه ځکه هغه ګوري تاسو هغه لار چې پکې باندې سي لاړو په دې باندې سمخ کې لاړو او په دې ما تاسو دا لار وخم کنه د سي لار مال دا لار به تاسو په دې وس لاړو اوس د سي بیرته ځو ستان دا موږ تاسو سره سید انډیوال سره ګورو ما انډیوال ستان موږ ملګری خواته راغلی او ملګری تاسو هم چې شو هغه دا ولی ولی خو تاسو پیژنئ نه ما ولی خو درو ولی ته راغلی او دوستانو دارے بس الته منگا لاڈو او بیرتا لاڈو دارے بیرتا زو کورتا زو دوستانو خاندے وکی دامل گرم لاڈو هلته ډېر مزه هم کړم دوستان ادارې موږ بېرته کور ته ځو او بس سیده به تاسو سره کور کې ګورو ورځ باران موسم دی باران غره دوستانو زه به د اولاد دلته ختم کړم ځکه زه کور ته راورځم ما سره مې دا ملګري ټول ناست دي دوه ډوډۍ خوري ولي هلته ته ناست او دوه پورې ډوډۍ ته ناست ټول او هلته خپل راغ روان دی ولي ته ښایو نو دوستانو موږ به دا زه به د اولاد دلته ختم کړم موږ نو دوستانو خوښوم چې تاسو به دا لښې که خوښیم لایک ورکړئ شیر کړئ سبسکرایب کړئ له ملګرو سره. Thank you for watching. Bye.